ستاسي جو كور دير اخلاقي زبردست سړی زبردست دغه لیکل چې تولی لکنه دراغلی کلو ها ها پلیستام کې پلیستام کې دراغلی کلو خپل تاسو چې په نه ټولی دنا چاره ته جمعات کې نو یاره دی او یارم کنه ما چې دا چا په زما او سب بنیاد کلو لې چې تاسو یې صاحب ته نه بس خپو کور ته راغلم خځته مې موې نه دغه څه کار شوې دی خپه دلګیرو مونږ ما ماته شو مې چې دا چا کړی مې هر څه خو پرېږده خو دا تصویر ورته چا ورکړی دا تصویر زمونږ نه چا وړلی و څنګه چلو څنګه نو نو هغه بیا مې د هلکانو ته ټېلیفون کړو مې هر دقسې چکر دی مونږ اوس یو پوټې ګوزارم شوی دی مونږ ته یې غل پاچا نه یېرېږو که نه مې نه څوک مچت نه کړي هغه هلکانو یې دا ګلاجي ورکړي دي دا روسیې نه پروګرام شوی دی او لاجیا سیرا جو میرا جو استاد دا خوستا مرگرو ما یاو اما نا کشرانو خلکا که ناس پاس پورا سارا خانی خا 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 بس ویدا دا اغو برخورزار دا اغو کردی خانی خا اما می خا بیم اجید سر پنیم شم دتا میلی که زیادتا ور کردیو یاو می زیادی امون لگر خیل کردی که خدا شکم دا بنیا دو لاتو غدی خا دا دوم برا نبس مو خو د خپل کتون کو تاوی چې دی وخت کې هغه مهیا سره ناشو چې کوم په اوسه کې د درمان خان په ځای کې دی ماشینو شوکت بابا د دین احمد ستاسو جی پورا نوم څه دی شوکت علی ها جی او دا والي څه هم نوم دی فتح محمد فتح محمد او تاسو د خپل نیکه نوم یاد دی کنه او یاد خورا ته خو اوس دا بیماری بیمار شیم نو یاد راته خجی تاسو بنیادی طور سر ڈیرو سره تعلق ساتے جی منگر سر ڈیرو یو سر ڈیرو کی تاسو کمی محلی سره تعلق ساتے دا ڈیرے کورونا وطا ہوئی ڈیرے کورونا یو او کازی خیلو محلہ کی کازی خیلو محلہ کی زمان پلار واغا منگ نا خواہ سر چار صدا خواہ دا خجی خواہ ڈیرہ را مخی مرزان طرف تا یو خجی خواہ او پا نسل پا کون بانے دورانیان یا تاسو منگا دورانیان یو خجی خواہ او تاسو دی وخت کې عمر به څومره یې سه زما خو به تقریبا سو اسی خو شای خلک چې هندوان تل نو تاسو سم یې چې بالکل زما یې چې هندوان زما یې چې بالکل ا دکان تم چې پیسې وړ کنه او نو هغه ته دې تا بیا مر وې دا نه لګي ها نو ما یې چې تا خلک چې نه لګي هغه کله سره سړی و پیو کنه او هغه بیا سوا ها نو هغه بس ما ځخنه نو بس بیا بم نور ولی ها ازړه د برتانی پیسې و ها او یو نغه دکاندار څوک و بابا او څوک بابا او کنه هغه بوډا بابا و ته مونږ وی هغه د قلا اوسیدون کو ها او خلې رو بخ مړ به هغه ډیر خبرې وي ها جی ها او هغه و سو پاتې زمانه بوډا ګان دی ها او نو دا ماته هر چی هغه پاکستان چې جوړ دا ماته ها جی ها تاسو خو واده نه رستو راغلی وی اوسه ته کنه مخکي نه یو واده خو ما کړو چې دراله ما واده م ال تسړ ډیرو کې کړو تسړ ډیرو کې کړو ها جی ها ډیرو کې کړو نو دلته چراله نو سو کاله پسو مو دا ماشين بیا وګو دلته کې زما راو خو کنه ها جی نو دوی له بده تلم را تلم ها جی نو زه خو هم په تکرو ما ها جی نو بیا دلته کې زما غپ شپ دی خلکو سره جوړ شو او شاد بچاو او پتیره تیره بیا تا پلار سره مینه شروع شوه خیلی ښه او هغه پکې بیا داسې ورو لاړم هغه څه نومې د هغه دغه د باچا څه نوم خانې باچا پوشاد باچا نه بل شاسید شوزل شوزل ښه شوزل باچا او نو هغه هغه سره مې ګپ شپ جوړ شو هغه بیا عبدالرحمن خان جې ته راړو او تاسو یا بوکماته را ما چې کار لګون چې ال ته لاړو ها جی عبدالرحمن خان مولیدو ها جی او ګپ شپ موږ له خوښته چې هغه هغه وخت کې چې مرو پیره پیره چې مو سکله ما ته یې څه کار کې ما یار زه خو ماشین کار کوم ورو او ماشینا جوړو ما مو کار هم ته کوم ها وی ها نو یار ما ماشین دی غالي نه ما ولې نه له منو ما خو بن پروتین او غیر بیا سوکرا دی نه نه وی دا خو ستاسو لاس کې کار دی کنه ها نو هغه چې هغه ماشین خبره ما وکړه بیا دلته کې ګلزمان ماما امیری ماما محمد زمان ماما دوی ته چې وایي چې دا لکه دوکه شو په یوه ماشین ورکړو دا ماشین چلیږي نه بیا دوی ما ته وایي چې ته خو داسې کار چې دا علاقه موږ ته معلومه ده
نه بیا د ماشین د له تاوان ونه کړي سبا به وي چې دوی له تلې و تاوان یې وکړو نو دوی ته ما وایي چې الله مالک دی ماما دا زما څرګنې وه که نه خو ماماګان به ورته مونږ وایي ماما هر څه خپل لاس کوي که نه انشاءالله ته دوا کوو که خیر نو دا مونږ په 65 د میاشتې اجاره کړو 65 روپۍ 65 روپۍ او لکه 2 روپۍ سره پاسه پرې راځي نو دا خراب و دا ماشین که دا ولې اسپی بند کړو نو مخکې پکې څوک وو نه مخکې ما ډولیدی نو شی که څوک وو که نو ما چې بیا کوله وکړو که نه نو هغه بیا سپګی مګی اوس بل سیکو سه ډېر وخت نه ولاړو بیا ما کاڼی مې راوړو هغه مې وټکو تیره مې کړو سپا مې کړو هغه ستاسو په دعا سره خدای پاک روان کړ او داسې روان شو چې بیا پکې ما ځان سره دوه کسان ساتلې یو به صرف دانې پکولې او یو به اوړه کولو که نه او بیا ما له مستي راغله بس پیسو خوان شو ما موټر مې واخېسته نو زه به پکې ګرځېدم دا وخې مې په لیسو پخان دې مې انچارج کړ دې به اوړه کولو نو هغه زه په موټر کښې ګرځېدم دا بچان ماچان به راسره ناست وو که نه نو مشین خو روان وو خو ټیک ټاک روان وو خو چې هغوی دې ماما دې زما د کردار ته وکتل که نه چې یاره دا خو دغه دې کار دی نو هغه زما مور وکړه هغه هغې به د کپړې کار کوو خو په کور کښې دننه بار به وته نه په کور کښې دننه قر دی سره بیې ورکوله کپړه نو هغه د پیسو خاونده وه دلته یې دوکان وکړو هلته کښې کور کښې کور کښې سډېرو سډېرو کښې کور کښې هغې بیا د ماشین خبره مونږ وکړه د اغوشتو چې د اغوشتو خبره مونږ کړه ځوان بچیه خبره مو برم سیټ کړه چې سیټ هم کړه ما یو ستا جي به راشي بس لیکل به پرې وکړو د هغه خط به تاسو چې هغې کښې بس څوک خودېدی نه شو په هغې کښې د دې عبدالرحمن خان دوه ټبر وې نو هغه یوې پکې ویما اچو چې دا زه نه خط کړم لانجه وه لانجه وه لانجه وه لانجه وه بس وی نه خرڅوم چې وی نه خرڅوم نو هغه مونږ له بیا خپلې پیسې را کړو خو لکه په دغه باندې وکړولو او ماشین چې دی ما سره پاتې شو نو بس په هغې ماشین په هغه پیسو په تنازه کښې هغه ماشین چې کوي ما بیا پرېښوه نو بس بیا به دوی خرڅ کړي نو دا د دې سکول سره خوا کښې پرې ډګه کښې سکول سره خوا کښې پرې ډګه کښې وو اخوا قبرستان دی دیخوا سکول دی نیر په غاړه او دغه درمیان کښې ماشین وو دغه کوڅه وه دا ثانی ګل دی به نه پېژندلې ثانی ګل د ګل سید روړ دی د خطاب ګل زوی دی اوس په هغه کښې سوابۍ کښې اوسېږي بچي الله دې روغ ساتي زمونږ یې خدمت کړی دی ډېر نو بس وخت هم تېرېده هلته کښې بس وو خنانۍ وو الله دې جمدې لري اوس هم جمدې دی زما خدای ول عمر ورکړې نور هم هغه باندې چڼې مینه یې تېرولې او بیا زما شنا هم شو خانني بابا دوکان په کور کښې وه هغه وخت کښې کور کښې دلته ډنډ په غاړه وو ډنډ په غاړه وو تاسو په وخت کښې خو دلته جومات سره ډنډ وو که نه ډنډ وو جو دغه ډنډ وو دې ډنډ په غاړه وو او دا ډنډ په غاړه دېخوا ستاسو جومات وو اخوا ته هغه محله وه که نه دغه کښې د خانني دوکان وو هغه دې کور کښې کار کوو بس دغه ځای خو به یو کور د خانني بابا نو د نور کورونه خو به نه وو که نه که دې د هغوی دې پکښې اغېشتو د راجولي پلار پکښې اغېشتو بابو بابو به ورته وي وارث خان بابو وارث خان بابا هغه پکښې یو اغېشتو خو هغوی یې پکښې څاروي مروي تړلې که نه نو وخت تېرېده ډېر زیات بس دغسې او ښکلی وه خو سادګي وه ډېره زیاته دا شي نه نه چې سیکل هم دي اوسېږ کښې چاکره نه وي او سیکل هم نه وي بېخي غریبي وه او سادګي وه خطر په کار کولو ډوبو ټانګې دلته کښې ټانګې وې ټانګې وې ټانګې وې ډېرې ټانګې په ټانګو کښې مونږ سورلي کړې په ټانګو کښې تللي وو نو او ما بیا ځان له دغه واغېشته سیکل واغېشته نو هغه سیکل باندې بیا رشو ډېر زیات یو به شوکت استاد ما له کده پلانیز اسمبل به بیا نو هغه بس د هغه چا سره داسې نه اوس خو نظام بل شانتې دی هغه وخت بل شانتې وو بلکل سکول مو څو جوماته ویلې وو سکول خو ما درېمه پورې ویلې چارسده کښې نه جي منیخېله ورته وایي ښځې او دا د مردان زېلله ده ښځې منیخېله او دغلته زما د مور د تور ویرې
او زمون ماما کیږي او زره مور یو زیما نو بس هغه مور می چې دې زمانه بدرحن شي هغه ته سپارلم نو هغه خو کنټرول کوم صحیح او موږ داسې راسل نه مولیان غونډې مو کنه ها نو هغه زما یو ماما خو پېښې مامو هغه بل با کپڑے کار کو خو ما سره ډېر همدردی کړی ها جی ها اسکول لا باندې هغه والد صاحب هم څو ودونه کړو درې خاجي خاطر تاسو زما شنه وکړه نه مشر یو بلوا خاجي خو هغه ما پلارو یی زما مور کوله نو بیا ته دایل منو ها یعنی د بل خلاص تا کنه ها نو هغه وا زما مور کله ما نه نیو لا ورکړه د منګه ټانګا و ا دې سړی به موږ له چالو دې پلار می کنه نو بس هغه نیا می چې څو کړی شي راته خو بس خو سړی دې نو بس هغه زما مور هغه لا ورکړه نو بیا چې ورستو ګوندلو کېده نو یې قلعه کې بل خضره اوهو نو د هغې نه بعد چې کوم دې د دوی سره دغه راغې برخلاتوب راغې چې تا دوکه کړې ده تا ښځونو تا موږ ته ویلو لانجه وه لانجه لو سړی لاړو دې دی نه لاړ چې لاړ چې سرودو کې ته خبرېدو نو په سوکانو کې بل واده کړو درېمه وکړه سوکانو کې بل واده کړو خو زما هغه مور ډېره ظلم وه ظدیم وه نو هغې ورسره دغه نو الام کلام نو او بیا چې زه داسې ښه شوم لویګانه شوم نو خدایه زما پلار ما د مور ته مې مور زما پلار ما ته ستا پلار مړ شوی دی ما خو مخیر ما دې مور ته مې اور راځي چې موږ دې قبر لرو خو ما ته یې قبر وښیه ما ته یې په ګټه یې مولا وي موږ لېړو چولې شي ما یې نه مور ملاقات ورسره کومه او چې زه خپل پلار راځی ووینم دا قبر یې ووینم دا خپل پلوان ووینم نو هغې ما ته وی بس که هغه سره ملاقات کوي نو زما خو بیا څه نه نو بس خفه شوه بهرحال بیا هم چې کوم دی نو ما خپل کوشش جاري وساته او ما راغه پلار ځای دیګې معلوم کړو دې قچرو سره د چارسیې قچرو سره د هغه د وړو دوکان کړو او په قاضیخېلو کې یې کور و نو زه چې چا بوتلم بله نو بس هغه ته یې ویلې په دې کاکا دغه ستا ویلې نو هغه راغی بس دې په دواړه مخه ښکل کړم کور ته یې بوتلم کور ته یې بوتلم بیا ښځه ما بله مور چې وه نو هغې راته په ژړا وه نو هغې ورته یې ته ولې ژاړې خدای بې خو چې یې دغه ولې وکړه هغه ویي چې دا څومره ښکلی ماشوم دی چې د مور به څونه وي که نه او زه خو په تا باندې بېدبار شوم بس هم لانجه جوړه شوه خو خدای بر سر چې خو هغه پلار چې کوي بس ما ځان سره را خپل کړو ما ته یې داجي کور ته پسو ما ته یې نه نه ستا مور ډېر ظالمه ښځه ده او زه نه ځم ما یې نه که نه داجي ته چې لاړ نه شې دا به ښه خبره نه وي خیر هغه په هغه ورځ زمنګ هغه پروګرام خبرې اوم کړې خو سیټ نه شوې سیټ نه شوې نو بیا اختر کې بیا لاړم چې اختر کې لاړم بیا ما لس هغه یو څه بل څه ما کیلونې واغوښتې چې کور ته مې کیلونې وړې ما ته یې زیاده رښتیا واغوښتې ما ته یې رښتیا خبره ورته کړم یو مې پلار مې راله واغوښتې ای پلار ده لرې کوم ده مې پلار مې ده چا سره کې مې قاضي خیر وکړو یو حتی هغه لتلی ما یو نو بس هغې ټکه وخوړه وې دا خو زوی زه په تا باندې بېدباره شوم زوی ما کړې زوی زما یې ړه سره زما جوړې او هغه خو تا پیدا کړو بیا هغه سره مینه کوي او بیا هغه سره ناست پاسې ما ته یې خیر دی مور ورته چې پلار خو مړی که نه هغه خبره مې رد بد کړه بیا داسې کار وشو چې زما دا مورو الله رحم پرې کړی وو دا بچی خو زما ډېر ماشومان وو دوی پر سره م نه وو خبر هغې ځان له خپله غوټه جوړه کړې وه عجله تله عجله تله نو هغه چې عجله ته نو هغه زمونږ ماما منې خېله کې چې زه ورسره وم ښه جي څه نوم یې وو دا عمر ګل نوم و عمر ګل ښه جي نو هغه ته یې چې روزه خو عجله زما نو هغې ورته یې خورې یو شل پېرې لاړه شه الله یې طاقت درکړي خو د دوی له کوره باد کا دا چې تا باد نه کړې که نه نو ګورې ښه خبره نه ده نو هغې ورته ویي چې وروره ما ته خو یې نه ده پلار پیسې پاتې شي نه ده د ګټې دي دا خو لا ماشوم دی ما خو خپل ځان له مټې غلي ده او ما پیدا کړي دي نو هغې ورته یې خورې ویلې به
که سبا هیڅ پته نه کوي هلته ته وفات شوې او دې سبا زلمی خو د کور نه پرېږدم نه بل پرېږدي نه بل پرېږدي ولې په زلمي سړي څوک څه کوي دا له کوره باد کا د هغه زما مور ته هغه سبق ووي هغه داخلې بل کال ته پاتې شو او زما هغه واده خدای پاک د دوی سره نصیبه کړی وو حج به یې پیسه باندې وشو نه واده مو شو خو لا ږیره پرې تیسم نه وم ښه د څو کالو وې زه پنځه لس شپاړس کاله وو تقریبا څوارلس اتلس کاله وو او دا د ماما لورم وکړه او مورګل بابا کې د چا لورم نه یې نه ته په لاهري خو مې وکړه په لي سبحان دي او د دوی مې وکړه نو بس دغه ژوند هم بس اوس تېرېږي دغسې نو او الحمدلله بس اوس هم خیمه ته کړی یم صرف په صرف بس د یخپو نه له کمزور یم تر اوسه پورې ما مزدوري کړې ده دا دې بچو نه پټه پټه نو ګورېږي ما نه پرېږي که نه که دکاندار سره جوړه کوم دوی پرې خفه کېږي که شی ټنګوم را ټنګوم دوی پرې خفه کېږي ما ته یې داجي توکل کوه شی له بس بل د ماشینانو دا کار هم کم ځای زده کړو دا خو چې زما له بچپن نه بس شو خدای کې او خانان مصري ورته وایي دا ډېر وخت سړی وو هم د هندوانو له وختو سړی او اصل نه کولالو دې سر ډېرو ته راغی او دلته یې د اوړو ماشین ولګو ښه جي نو هغه سره ما دا پنیر زده کړ اوړو او بیا هغه دونه لامبوزن سړی وو چې هغه بیا ماشینانو خرڅول او جوړول به یې مو خرڅول به یې مو هغه نه مې بیا هغه فټینګ زده کړو بس هغه فټینګونه به مې کولې او یو بالکل کم ماشین چې بروان هغې به لاړم هغه به مې سم کړو که دا نه وي به بل چا واغوښته زه به ورسره لاړم هغه به مې جوړ کړو خو هغه وخت کې پیسې داسې ډېرې قیمتي نه وې که نه نو دغه کار ما هلته زده کړو خانان مصري سره تاسو چې رالی دلته کې د سراز خان بابا ماشین وو او دیا او تاسو نړوند وو اته موږ نړوند وو خو هغه د خوړ نه اغاړو موږ د خوړ نه دې غاړو او بیا چې کوم دی ما چې را ماشین کله شروع کړو نو دا دې خوا تی نه ولیدي که سه دغه کوټو والا دا مې ټول دوستان کړو ټول مې دوستان کړو نه تاج ملک مې پکې بیا ډېر زیات دوست وو نو دا یې خلکو دانې دوی به په خرو راوړې غټې غټې بوجۍ به راوړې او دلته به ملما وړولې نو دا خلک مې هم دوستان کړو د خوړ نه هغه تاج محمد ورته وایي او پاتې وي یو څه بالکل مړ دی او هغه به د غنمو جوارو کار کوو او دا غنم به مې جوار اغوښتل غنم به مې اغوښتل هغه مې ماشین ته پاکول به مې او بیاجګرو بورې به راوړې او ما پرې هغه وړه خرڅول نو ډېر ښکلې دین هم روان وو ډېر مزېدار روان وو دلته هم د خلکو نه غنم هم اغوښتله پیسې مو جی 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 بس ما به هغه مړو که په ماشین که نه بیا به مړو خرڅول نو سیر به هم پسې وړول یا دړی هم پسې وړولو نو وخت کو خو ما دړه سره اوس خو بل شان تل دا خو بل شان تا خو هغه پنځه شپږ سوه روپۍ دړی وه که نه چې ماشین مې په پنځه شپېته نیولې وو نو او که نه خو دغسې یو کار وو نه نه پاتانې مو وړول که په څه شي په څه به نه موږ به مزه وښته ښه مز به څومره هم اخېسته درې سیره په من پسې درې سره ما مغښتل خو خو برکت پیسې بجلی تاسو خو بجلی مو کنه دا بجلی راسره وه بجلی به چلېده کنه بجلی راسره وه بل میل به څومره راته بل به لا درې څلور سوه درې څلور سوه خو زما کار به زیات ولې ماشین کنه پیسې هم ګټلې او پیسې هم ګټلې دا دوه شاګردان چې د ساتلو د کم کم ځای وو دا خو خپل کسانو دا یو خو مې دا خو پلو سبحان نوم یو یو مومین نوم یو د مسلم آباد نو هغه به صرف دانې پاکولې مسلم آباد کوم ځای کې دی مسلم آباد منګا سره دی ښه هلته په منګا سره دا راغلی نه نو هغه به دانې پاکول او دوی یې لږ په وړولې او خرڅولې به یې دې لکه ما فل انچارج کړو او ما به را ټېبا تر کړو بس منډه را منډه به موټر میدان لا اغوښتو او کوټې شانته موټر مونږ به هم دې جومات کې کوو د ډنډ جومات کې بالکل ډېر زمونږ نیکه پسې هغه ټایم هغه په جمعې مسله کوله ډېر ښکلې پس کې لاس مزیدار او ترجمه به یې کوله ترجمه به یې هم کوله هر څه به د هغه خبره به داسې وه که نه چې هغه به بس د کانې کرخه وه او د څه جوړو ته به سکون میلاوېده یقیني ګورې سکون به راته میلاوېده او سلو موشن کې خبرې به یې کولې خو ټولې خبرې را کمال لکې وې زه افسوس کوم چې تاسو به نه یې لیدلي که نه زه د پنځو کالو ما ورسره سبق ویلي جومات کې ښه تاسو سره ویلي نو بیا څنګه وو هغه دغه څه وکړه نه ماچ نیغ سړی وو باډی نه وچو خېټې نه وو او خبرې پخې پخې وې دې اوسې کې
دا قاضی کاروي سونه چې ودا باغ کوله ها هغه چې وکول هغه به تاسو یې نو کو کنه سوال نه پیدا کی جواب یې بل شان شو اډیر ته پتا څنګه هم کوله کنه او سود یې نه غنې کړی او الله والا سړی و بس الله والا سړی بل دی مورکېره د دوی خويندې موږ ته غن ستر متر نو او بس داسې بل کله خپل مور پلار به ته استنې دوایانې به کولې ا جمعات کې سنگ سیستم او سری خو پکې کنه سری خو پکې او نه پخوانه پخوانه پکې سری خو دا ډنډو سره خو کې وکنه او یو ته تن ډنډو ا دې مخامخ ته مقبره و بیا دې خو پرې ګوټ کې وتر زما ماشینو ها نو ما ته خو به دې لنډو مره کون نه مراته لنډو ماشین نه مراته لنډو او نو بس سرپرست خان بابا کبر خو وکنه تاسو درادو نه مخ کې دې مړو دا و دا مړو دې 53 کې مړو بچو نو اکبر خان او نور خدای زری دی لوګنا او نور هم دا ټول دا دا می ټول دی دی لکاغه اوس ما ته پته نشه مړی کې جندی دا پوشاد بادشاہ ها نیر پاغه کور او دې و پادو ها و پات شي دی و پات شي دی اغا اکنا واس خان او دته به سبب لګوګا دا ټول دا ټول مالی دی دی ها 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 نو دیسه زمانہ ته اکبر خان کا هو هغه وخت بریتو الکو کنه او کنه هو د دې جلندر سره سرزمین سره غپ شپو کنه او بالکل غپ کله روان شو غپ روان شو نو بس غزارې په یو بری وو ها غزارې په کو خو دا شو چې د خدا سو غوښ چې بیا سره دې نه کنه هغه دې بیا خپې والی ها سرزمین غوښه دې رو انا ما خلک را غینه بیا پاتم شو دا سره بش پک دزه تماشه وو بابا سره کنه اکبر خان بابا سره بالکل بالکل ها په اوسه کوم لکه مرګرتیا خمر مرګرتیا چا سره کوم مرګرتیا هم کړو هغه چا چا سره هغه دغه د شوزل لشره شوزل او برخانه او خانی بچا او تاج ملوکو او هغه دغه موږ دوستانو او ستاسو پلان لري خو په دونو ورکی امين دی بکر نه کړه خو کې نه ستو برا سانه په لار به خبر سره تاسو له به وړو وړو نجی سفر راغې او وی چې بچا ته جان د مند بیا و چې ما سوک لګل ها ډېر په تور فالو کو زمون پېښې ما مو مو کنه نو دې برا هم سره پکې نه است نه بس په لاړ مونږه پېښې په لګو له خندا خوندو په مو کې بیا بلار الحمدلله خو دې قلار خلق ها باقي معراج استاد هغه باندې بیا خدای پاک دا سین خلاف راوستو چې هغه خدای پاک او سلوی درجه ته هغه پلار دو وگان یو خدای پاک ورسو او سراج استاد هغه باندې خدای پاک رحم وکړو او الله ولې سینه کول وکړه کنه او سونا دا بچو او کتابونه ورانه غه ولا پسینه کې بند کړو بس تا او چت خبرو هغه ټیم بده به درس کو سراج استاد کو به کو به جماعت کې کو به د به درس کو دی بس دا आवाज نه پټي کندور لکه موټه आवाज یې نو کنه او نور به خسرې په زور ډیر پو یو او قبل چان بداسې یو او زړی خبر وته باقاعده به غلا نوټه سور کو یقین وکړي باقاعده به غلا نوټه سور کو دا راغ میشنو یا چې هغه په پالتو خبرې نه ګولې او نه به بل پرې خورلو دا شهید بابا مقبره جوړ کنه خلک به ساری راوسته نو چې له ساری په کې ساری دلته نه دې خبر نه به تاول کنه او لازمی لازمی او چې دا بند چې کولو شي نشه به کېده کنه مکه کېده کېده به یو علی باندې کېده دا بعد ولا بخنه کراته خو کو دا بعد ولا خبر نو او ولې نه اتلو په دا سي هلو زه تاسو پیدل نه دا اتوا پوس د بیت الله نه خلک کنه او دلته به خلکو د یقبونه بیرتون نه به کول کنه ا دا په مړو به وباچولې او به دا ول وی دا خو سن حسین ته گیتلې دي او نو وا نو ر مشر دا وبته ترسي کنه نو بس دا رسمونه ډیر زیاتو او چا به داسې مخبرو ته لاړ نو هغوی به موږي ټاکواله د چېره خدای پاک موږ له سروي راکړي بس دا شرکونه او دغه و نو هغه خدای پاک رحم وکړو هغه شینه لږ مدم شو طوافونه هم لاړله کنه لکه ډېر خلک مریدلي داسې به لاړل زیارتله او بیا ورته په شاشه راتله ما یې دا ولې وی دا بیا ورته زموږ شا کېږي دا سادګي وه بس دغه زندګي وه او دا مولوی صادق استاد هم یاد دی څوک صادق استاد مولوی صاحب مولوی صاحب اگر جمعه کې چې امام
هغه مې ویاشي کنه او کنه مې ویاشي او او جمعات کې هم مې ویاشي جی نو منځونه منځونه مو پسې کول تلې مال ته کې کنه یره زه بډې دې ته تم کنه کل بچر ته لاړم ها نو رو ډېر به موږ دې ستاسو جمعات کې کو ها جی ها نو واځه به دې ګورم ته رولا لا ها زه ولې وختو ستاسو پیدایش ورګه په کاغذ کې 1948 دی یار چې زیات منګه دا د کم لیکل دا 15 شپه ما مرګرو هغه بشنه وخت کټ کار کو ها جی ها او نو نو مې نالم کې دي چې انټرویو په تاسو شي ها جی ها او نو هغه ما ته تر کا د بدل دا دا کوم کار ها عمر بدل زیات کوم تر څه کې ستاله و دا کار جوړ کوم ما ځه نه هغه بیا ما ته چې چې دې کالو کو پیند کال یو یل کده نو مې دلې زه کو کار دې جوړ شو ها جی ها ها نو عمر زمان زیات ته تقریبا 180 خوښه زمان هم له رسول بچي زمان هم پینځري لونه هم پینځري ماشاءالله لا مشر دې پکې نه مشر خدا نه مشر بل دې ها حاجی ها هم بس کی رس پینه پکې لګې حاجی ها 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 نو خدای پاکو تاسو دوه غانې وي اجو قران هم ویلې دي او بیا چا سره بونو ما مور سر ویلې دا ما مور سر بلایږي نه کو سبق وي ها او بیا راغې د شک ته وایي بیا زو جمعه تر علما چې استاد ما نه غوړو مس ما ته استاد سبق وکړي بیا یې چا نه ویلي مې دا مې مور نه ویلي ها ختم مو مور سره کړل دا دا وته شو بس وي دا یو تان دی خپل ور غوړ او کنه او نو ما مور سره ختم کړي ها او نو سو د خیره سر وچو سونو وس مې کومه له خیره منځه باندې مور درولې قبل چا یار مور درولې ها مور درولې بل دا وره مور دوله ما ډیر وخت وګړه خزاوه پوهه خزاوه ها ډیر پوهه خزاوه لا پک دوه بخ لا پک ډیر پوهه خزاوه زمونږ حد درجه غریبی و او ما مور بدا دعاګانې کولی خدي او چې خدای زما د نو سینې کمال کې زما دې وی قدر عزت کوي او خدای سعودي ته ورسې پښنو سره موټر کوي ګرځي دا نن دا غوي دعاګانې بالکل بالکل دې په سعودي کې دي الحمد لله او كل وخم تیریږي او الحمد لله زمال داسې بچی دي کنه داسې بچی مې دي چې ما دا یو ساتي بدا ته نه نو بالکل شکر دې پدې او صرف مون او داس او لټه خبره دې وي بختوري دې نه بل بختوري شته نه او باقي کدي دل تر راغې د زبون شي بدل تې کابل او خلا راغ باندې شي بدل تې په من خیال کوي الحمد لله نه چې مونږ ته تکلیف راشي اما بچی اما تاسو هم کوي خن ران دي ما سره امداد هم کوي خن ران دي خن به دواګان را تکوان الله تا بس تاسو سره ملو شو ډیر خوشاله شو الله دې ډیر خوشاله زړې زړې خبر هم تاسو نو اوري دي الله دې ډیر خوشاله ډیر مننه ان شاء الله د سیس زمه تاسو وګوره ان شاء الله خیر شکریا مهرباني جی